بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو ادب مینوالو ټولو ته سلامونه. ما غوښتل چې په دې وخت کې، په دې کوارنټین وخت کې، زه د پښتو ادب هغه کسان کوم چې چاته چې پښتو نه ورځي، نو زه وایم چې د هغوی بنیاد چې کوم ځای نه جوړېږي، نه هغه د پښتو توري دي یا پښتو حروف تهجي دي. نو ما خوښه کړه چې په دې ټایم نه بنده فایده واخلي او هغه د ادب لوستونکي د کومو چې پښتو ضرورت دی نه هغوی دپاره هم ډېره فایده وکړي، او خصوصا هغه خلک چې څوک د کمیشن اګزام ورکوي هغو دپاره به ډېره فایده وکړي، او هغه کسان څوک چې د شوق یا مطلب پښتو سره مینې هغه دپاره یې زده کول غواړي، لیک لوست کول غواړي، نو هغوی ته به ډېره فایده وکړي. نو زه اول تاسو ته ښایم چې د پښتو ټول توري چې کوم دي هغه 440 دي. نو هغه 440 توري چې کوم دي، نو هغه زه تاسو ته اوس دلته په دې بورډ باندې ښایم چې هغه الف، با، پا، تا، سا، جیم، سیم، زیم، چا، خا، خا، دال، دال، زال، را، ڑا، زا، ژا، گا، سین، شین، خین، صاد، ضاد، طوا، ظا، عین، غین، فا، قاف، کاف، گاف، لام، میم، نون، نون، واو، ہا، حمزه، یا، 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 یا. په دې کې دغه ټولو 45 شولو، خو دې کې چې کوم یو توری زیات راځي نه هغه د نون دی، او زه به انشاءالله راتلونکي وخت کې به تاسو ته زه ښایم چې د نون ضرورت ولې پېښ دی. او دا 5 یګانې چې کومې دي، دا کومه په 1990 کې په بډاګلۍ کې په جولای میاشت کې چې کومه غونډه شوې وه د پښتو اکاډمۍ، چې په هغې کې ټول پښتانه وو د لر او بر د جنوبي پښتونخوا، نو هغوی پکې دا فیصلې کړي دي. اصل کې دا 5 یګانې د اوازونو په بنیاد دوی ته دغه 5 یګانې راوړلې شوي دي. جی کتونکو، ما تاسو ته وختي د نون او د نون خبره وکړه چې د دې ضرورت ولې پېښ شو. که تاسو وګورئ، موږ سره د پښتو ژبې 2 لفظونه دي چې یو دی کونړ او بل دی موږ سره کوڼ. نه که چېرې موږ مخکې به اگر چې دغه کوڼ به هم داسې لیکلی شو لکه څنګه په اردو کې لیکلی شي، نه هغه کونړ به بیا لکه د کوڼ اواز، بیا دې کې مسله دا جوړه ده چې د کونړ لپاره دغه نون خو دلته راغلو، خو ړې پکې راغله، او کوڼ چونکې نون پکې نشته، نه دغه نون مونږ واچو، نو داسې بیا مونږ سره اتڼ دا لفظ هم راځي، نو د دې بیا هغه شکل او بیا الفاظ هغه اواز نه دی، هغه کې بیا مسله راتله. نه ځکه اوس په پښتو کې دا یو توری چې کوم دی دا نون دا ور اضافه شوی دی، نو د دې بنیادي وجه همدا کیدای شوه. جی کتونکو، تاسو ګورئ ما دلته لیکلي دي د پښتو حروف تهجي یا پښتو حروف توري، پښتو توري. نو د نوې املا کومه چې په بډاګلۍ کې شوې وه 10 جولای نه تر 12 جولای 1990 کې، نو هغه ټول حروف یا ټول توري چې کوم دي هغه 440 دي. جی کتونکو، تاسو وګورئ، مطلب کوم چې کله چې یو چارټ جوړ شي او بنده هغه وګوري، نو هغه ته بیا هغه یاد شي، هغه مکمل ته یاد شي. نو پښتو خپل توري چې کوم دي هغه 4 دي. په هغه کې 4 تورو کې یو دې ته ویلی شي زیم، سیم، گا یا ګې او دا خین. نو دا 4 توري چې کوم دي دا د پښتو خپل توري دي، او دا په کوم چې د حروف تهجي کوم توري دي 440 دا په هغو کې دا ور اضافه شوي دي، مطلب دا 4 پکې د پښتو شامل دي.
جی کتونکو دا بل چارت دی پښتو کې چې کوم د فارسي توري دي د هغو تعداد هم کل 4 توري دي. د هغه 4 توري دي پا، چا، ژا، گا، گا. مطلب دا گا په پاکستان کې لیکلی شي په پښتونخوا کې، او دا گا چې کومه ده دا بره په بره پښتونخوا او جنوبي پښتونخوا کې لیکلی شي. جی مینوالو پښتو کې چې د هندۍ کوم توري دي هغه 3 دي. هغه ټا، ډال، ړا. ټا، ډال، ړې. دا 3 توري چې کوم دي دا د هندۍ پکې شامل دي. جی کتونکو په پښتو چې کوم توري دي په هغه کې د عربۍ 28 توري دي. دغه توري د فارسي، هندۍ او پښتو خپلو تورو نه سیوا چې کوم توري دي هغه ټول د عربۍ په دې کې شامل دي. جی مینوال اوس موږ راځو چې د پښتو ټول توري وګورو. نه دې کې د عربۍ 28 دي، او پښتو خپل توري 4 دي، د فارسي پکې 4 دي، او د هندۍ پکې 3 دي. نه دا یو کم 40 شولو، او 5 پکې یګانې دي. نه دا 40 جوړیږي. جی کتونکو زه تاسو ته اوس ښایم چې دا 5 یګانې ولې لکه بدلې دي او دا ولې د دې ضرورت پېښ شو. دا ځکه چې د دې مخصوص اوازونه دي. د دې 5 یګانو کې اول یې چې کومه ده هغه دغه یې ده چې دې ته مونږ معروفه یې وایو. دا یې چې کومه ده دا لکه سړي، او بله یې ده مونږ سره دې ته داسې لاندې باندې 2 نقطې دي. دې ته مونږ مخصوصه یې وایو لکه سړی اوبه. او داسې دغه یې چې کومه ده د اوږده پرته یې، او دا په بره پښتونخوا کې اصل کې دا داسې هم لیکلی شي چې نقطې ورته نه وي لاندې باندې. نو دغه یګانې چې کومې دي دا 2 یا دا ګول یا داسې، دغه دې ته موږ مجهوله یې وایي لکه سړی. او داسې دغه یې چې دا کوم ته د کش هم ویلی شي، دې ته تانیس هم ویلی شي لکه جینۍ. داسې دغه یې چې دا بره نه همزه وي پې، نو دې ته موږ د امر یې وایي لکه راشئ دلته راشئ. نه دا اوس ګوره اوازونو کې فرق ته، لکه لس سړي، داسې سړی اوبه، داسې هغه سړی، نه سړي، سړی، سړی، او داسې جینۍ، او داسې دغه د امر ولایي لکه دلته راشئ. نو دې کې ګوره واضح فرق شو په اوازونو کې. د دې اوازونو په بنیاد دغه یې راوړلې شوي دي.